ټانک وي د ده سره به جاز وي د ده سره به فوج وي د ده سره به هر څه اسلحه وي زموږ سره پښتانه دي پښتانه زموږ سره افغانان دي وطن یې ووژو ویې لوټو وینه یې ورتوی کړلې وسایل یې ځنې وخوړل کورونه یې ځنې ړنګ کړل په دې وطن باندې پور پاتې دی په موږ باندې په خپله خاوره ننګ پاتې دی په خپله خاوره غیرت پاتې دی دغې پنجابي استعمار دپاره به دا ولسونه چمتو وی تکړه به وی راپاسو به د خپله خاوره ځنې ګټو او ملګرو د ده سره به ټانک وي د ده سره به جاز وي د ده سره به فوج وي د ده سره به هر څه اسلحه وي زموږ سره پښتانه دي پښتانه زموږ سره افغانان دي ګورو به ګورو باید چې شکست پښتنو ته دا په جاز ټانک ورکولی شي که نه شي ورکولی خو شرط یو دی شرط دا دی چې متحد کېږو به د خپل تحریک سره به ودرېږو نوره په شف شف کې نه کېږي نوره د تحریک سره ملګرتیا په یره کې نه کېږي په ډاګه په هر چوک ورته ولیکئ چې پی ټي ایم زنده‌باد دا زموږ د وطن تحریک ته یو قوي یې نور د دوی دغه نور وخت راغلی دی چې دا د کرایې بدماشان نور د خپلې خاورې نه وشړو او داسې نه شړو دی چې کله هم شړو په لټو او په سکونه به د دېګ ځای نه خلک وباسي ډېره مننه سبا به 2 بجې ته په لورلایي کې جلسه وي ټول دې راشي او د ژوب ولس یو ځلمه هر ځل مننه دا نن چې مونږ داسې آزاد راتللی شو دا د ژوب شراني ولس برکت دی